د نړۍ هیوادونه د نړۍ هیوادونه یو معلوماتي او په زړه پورې خبرونه د نړۍ هیوادونه تاسو له نړۍ سره آشنا کوي. دا خبرونه تاسو د نړۍ د جغرافیوي، تاریخي، سیاسي، اقتصادي او فرهنګي بهیر خبري. واړه چې د نړۍ په اړه معلومات ترلاسه کړئ نو د ننګرهار ملي رادیو څخه د نړۍ هیوادونه مه هیروئ. دغه خبرونه هر دوشنبه سهار 10 بجې او بیا ځلې سه شنبه مازیګر 4 بجې اوریدلی شئ. د خبرونې کوربه خاکسار زیب. د ننګرهار د ملي رادیو قدرمن اوریدونکو سلامونه احترامات مې منئ. خکسر احمد زیب ما یو ځل بیا درته د نړۍ د هیوادونو په خبرونه کې حاضر یم. په دې تمه چې روغ جوړه خوشاله اوسئ. قدرمن اوریدونکو په تیره خبرونه کې تاسو د بولیا هیواد په باره کې معلومات ورته، خو په نننۍ خبرونه کې تاسو ته د باربادوس هیواد په باره کې معلومات درکړم. په دې تمه چې د خبرونې تر پایه سره پاتې شئ. گران اردن کو بے ہم خراغ لاست د بربادوس یو د نوم نړیځنه په انګلیسي ژبه کې بی بی دی. رسمي نوم یې بربادوس او نړیوال نوم یې هم بربادوس دی. بربادوس یو د پولیو دی زنه مکورا شمالي مکورا. بربادوس د کارابین په ختیځ کې د اطلس سمندر پولیو دی زوبو کې د وینزویلا په شمالي دیز کې لری واټن کې د لری ټول ولادت 95 درجو 9.5 درجو او د شمالي ارض ولادت د 13 درجو او 13.5 درجو ترمن موقعیت لري. بربادوس هیواد 43 کیلومتره مربع پراخوالی لري. په وچه کې له کوم هیواد سره ګډه پوله نه لري او څلور خواو ته د اطلس سمندر اوبه ولاړې دي. د بربادوس لویدیز لور ته لري د سن کانتس او د ناویس جنوبي خوا ته لګ لري د فرانسې د ګوادلوپ ټاپو پروت دی. بربادوس هیواد مهم غرونه هم لري. لوړې څوکې هیلیبي دي چې 346 متره لوړوالی لري. د غټ سیندونو څخه ماتور او کانتینتینوشن سیند دی چې دا دواړه سیندونه لنډ بهیږي. بربادوس هیواد د سمندر سره د ګاونډیتوب له امله توده او لنده هوا لري او هر کال ډیر اورښت پکې کیږي. د کارابین د سیمې د کوچنیو انتیلونو د ټاپوګانو لړۍ د دغې ټولګې د بربادوس د اطلس د سمندر په لویدیځو اوبو کې پرتې دي او د انتیلونو د لړیو تر ټولو ختیځ ټولګې بلل کیږي. بربادوس اورغورځونکي جوړښت لري او ځمکه د حاصل لپاره بډایه ده. بربادوس څو لنډ خو په اوبو ډک سیندونه لري. په بربادوس کې د اورغورځونکو غونډیو د شتوالي په توسم د تودو اوبو ګڼ شمیر چینی راخوریدلې دي. دغه چینی هر کال ډیر بهرني سیلانیان دغې وړوکې هیواد ترابولی. بربادوس یو وړوکی خلیج لري چې اوستین نومیږي او د دې هیواد په جنوب کې موقعیت لري. په عمومي توګه د سمندر له سطح څخه د بربادوس تر ټولو ټیټه سیمه د اطلس سمندر او تر ټولو لوړه سیمه هیلیبي ده چې 346 متره لوړوالی لري. د بربادوس هیواد پایتخت بریجټاون ښار دی. په دې هیواد کې په یو کیلومتر مربع کې 648 نفر، په یو میل مربع کې 14500 نفر، په ښارونو کې 5.5% او په کلیوالو سیمو کې 43.3% اوسیدونکي ژوند کوي. د بربادوس هیواد اوسیدونکي تور پوستي 90%، سپین پوستي 4%، ګډ تور او سپین 3.8% دي. د دې هیواد اوسیدونکو دین پروتستانت 15%، له دې ډلې څخه انګلیکان 40%، رومن کاتولیک 4%، ناپیژندلي او بې عقیدي 12% او نور 12% اوسیدونکي په دې هیواد کې ژوند کوي. د اوسیدونکو رسمي ژبه انګلیسي ده. لیک دود په دې هیواد کې په لاتیني ژبه ده. بربادوس اداري ویش له مخې په یو شو برخو وشل شوی دی. د بربادوس هیواد حکومت پارلماني ولسواکي دی. بربادوس د کامونلیټ په چوکاټ کې د خپلواکه کوچنی هیواد دی. د دې هیواد اساسي قانون په کال 1968 د نومبر په 13 نافذ شوی دی. په بربادوس هیواد کې پاچاهي میراثي ده. د دې هیواد گورنر جنرال د انګلستان د ملکي لخوا ټاکل کیږي. په بربادوس کې د هغو ګوند یا د ګوندونو مشر چې د دې هیواد په ولسي جرګه کې تر ټولو ډیر رای وګټي د دې هیواد د لومړي وزیر په توګه غوره کیږي.
د بارباډوس د کابینې وزیران د دوی هیواد لومړي وزیر په مشوره د گورنر جنرال لخوا ټاکل کیږي. د بارباډوس پارلمان دوه جرګې لري، لومړی د مشرانو جرګه چې ټول یو غړي لري چې د گورنر جنرال لخوا ټاکل کیږي، دوهمه ولسی جرګه چې دا دیرش غړي لري او د خلکو لخوا د پنځو کلو لپاره کار کوي. د بارباډوس د ولسی جرګې تیرې ټاکنې په 2008 کال کې شوې او راتلونکي ټاکنې به په 2013 کال کې ترسره شي. په بارباډوس کې د رای ورکول سن 13 کلن دی او رای ورکول عمومي دی. د بارباډوس حقوقي نظام په انګلیسي قوانینو ولاړ دی. ستره محکمه د دې هیواد تر ټولو لوړ قضایي ارګان دی چې قاضیان د حقوقي او قضایي خدماتو د کمیسیون لخوا ټاکل کیږي. د بارباډوس هیواد د خپلواکۍ ورځ 1968 د نومبر 10 له انګلستان څخه ده. ملي رخصتي د نومبر 10 د خپلواکۍ ورځ. د هیواد په یون کې هم غړیتوب لري چې د غړیتوب نیټه 1968 د نومبر 9 ده. د بارباډوس هیواد بیرغ د درې مساوي او پکې ټوټو څخه جوړ شوی دی، دوه آسماني شنې او منځنۍ تلایي ژیړه. بارباډوس د ملي بیرغ په ژیړه ټوټې په منځنۍ برخه کې داسې یو تور نزخ کاری چې درې څوکې لري. ګران اوردونکو د خبرونې په دې برخه کې تاسو پام راګرځو. ما د بارباډوس هیواد اقتصاد ته چې زموږ همکار حمید الله مشکور به درته وړاندې کړي. بارباډوس وړوکی خو پرمختللی او شتمن اقتصاد لري. تر دغه نږدې کلونو پورې د غنیو کار او په دغه توکي پورې نورې اړوند چارې د بارباډوس د اقتصاد بنسټونه بلل کېدل، خو په تیرو لسو کلونو کې د بارباډوس دولت او نورو اقتصادي فایلونو د سپکو صنایعو او سیلانیانو پرمختیا ته ډېره پاملرنه وکړه او په دې توګه د دغه هیواد اقتصاد په جوړښت کې ژور بدلونونه راوستل او د غنیو په کار باندې د بارباډوس اتکا پای ته ورسول. په بارباډوس کې تمویلي چارو، د معلوماتو د برابرولو خدماتو او د بهرنیو اسارو د راکړې ورکړو چارو ښه پرمختګ کړی او هر کال دغه هیواد ته ډیر عواید راوړي. په بارباډوس کې تمویلي چارو، د معلوماتو د برابرولو خدماتو او د بهرنیو اسارو د راکړې ورکړو چارو ښه پرمختګ کړی او هر کال دغه هیواد ته ډیر عواید راوړي. د بارباډوس دولت هڅه کوي چې په هیواد کې د وزګارتیا د رقمولو، د بهرنیو پانګوالو د حسابونی او د ډیرو دولتي شرکتونو د خصوصي کولو بهیر ګړندې کړی. په دغه هیواد کې په کال 2002 میلادي کال کې د امریکایي او اروپایي سیلانیانو په شمیر کې کمواله راغی. په دغه کال کې په اروپا کې اقتصادي وضع ښه و او امریکایان د تیر کال د سپتمبر د 11 منټي تروریستي یرغلونو ویرولې و. دا وضع په کال 2003 میلادي کال کې همداسې و، خو په کال 2004 میلادي کال کې لږ بدلون ولیدل شو او یو شمیر سیلانیان بیا د کارابین د سیمې د ټاپویزو هیوادونو په لور وخوځېدل. د دغه هیواد غیر خالص کورنۍ تولید په 2004 کال کې 4.5 بیلیون ډالر او د غیر خالص کورنۍ تولید کلنۍ وده 2.3% و او همدارنګه د سړي سر کلنۍ عاید 14,400 ډالر و. په 2000 میلادي کال کې د بارباډوس د غیر خالص کورنۍ تولید سکتوري جوړښت په دې ډول و: 6% کرنه، 14% صنعت، 28% خدمات و. د انفلاسیون اندازه د بارباډوس 0.5% او د کار قوت په 2001 میلادي کال کې 2,05,500 نفر ته رسیده. همدارنګه په 1996 میلادي کال کې د بارباډوس کرنه 10%، صنعت 15% او خدمات 15% و او وزګارتي په 2003 میلادي کال کې 10.5 و. په 2000 میلادي کال کې بودیجه په دې ډول و: 800 میلیونه ډالري عواید او 800 میلیونه ډالري لګښتونه و. د بارباډوس هیواد د صنعت څخه خوراکي مواد، بوره، چاکلیټ، شراب، بسکټ، غیر الکولي څښاک او نور، کاغذ، سیګرټ، سیګار او استهلاکي توکي، بوټونه، دریشګانې او نور کیمیاوي مواد، د برېښنا وسایل، موناژ او نور لاسي کارونه. د صنعتي تولیداتو کلنۍ وده 3.2%، د برېښنا تولیدي 800 میلیونه، د تیلو تولیدي 2,200 میلیونه، ګاز 9.5 میلیونه.
د بربادوس هیواد 4.5% مځکه د کرنې وړ ده. د دې هیواد 5% مځکه څړځینو، 12% ځنګلونو او پاتې 8.5% غونډیو، لنډو سینګیو، خارونو او دستګونو کلیوالي سیمو نیولې ده. په کال 1990 کې د بربادوس 10 کیلومتره مربع مځکه کرل کېدله. بربادوس هیواد ډېر ښکلی او شنه ټاپوګان لري چې خاورې د اورغورځونکو موادو څخه جوړه شوې ده او د کرنې لپاره ډېره ښه ده. په کال 2001 او 2002 کې د بربادوس 10% خلک د کار قوت د کرنې په سکتور په کار بوخت وو او د دې هیواد 6% غیر خالص کورنۍ تولید له همدې سکتور څخه لاسته راځي. لرګي، پنبه، چغندر، ګنی، تمباکو، قهوه، وریجې، میوې، سابه، لبنیات او هګۍ د دې هیواد د کرنې او څاروي تر ټولو مهم محصولات دي. د بربادوس هیواد د صادراتو ټوله بیه 206 میلیونه ډالره په 2002 کال کې. بوره، چغندر، ګنی، شراب، غیر الکولي څښاک او نور خوراکي مواد، برېښنا محصولات، کیمیاوي مواد، کاغذ، اومه تیل د بربادوس هیواد د صادراتو څخه دي. غټ تجارتي شریکان یې ترینینداد، توباګو، امریکا متحده ایالات، انګلستان، جامیکا، سنت لوسیا، اسپانیا، اوسنت، وسنت او گرینن دینیزی د غټو تجارتی شریکانو څخه دی. د وارداتو ټوله بیه 1.9 میلیونه ډالره په 2002 کال کې. منځنۍ یا کوچنۍ فابریکې، ماشینونه، نقلي وسایل، پرزی، استهلاکي شیان، ساختماني مواد، کیمیاوي مواد، نفتي محصولات، برېښنایي سامان، خوراکي توکي او داسې نور د هیواد د وارداتو څخه دي چې غټ تجارتي شریکان یې امریکا متحده ایالات، انګلستان او جاپان هیوادونه دي. د دې هیواد د پیسو پولي واحد بربادوس ډالر دی. د ټلیفون نړیوال کوډ نمبر 0000246 دی. بربادوس د خپلو کورنیو او بهرنیو مخابراتي اړیکو لپاره ډیر پرمختللي اوتوماس سټیشنونه او اتلانسات سپوږمکۍ لپاره په خپله خاوره کې 4 ځمکني سټیشنونه لري. دا هیواد د سنت لوسیا او ترینینداد د توباګو د هیوادونو سره لاري تړاو لري. په بربادوس هیواد کې 90% نارینه او خزینه پولي کولوس پوهیږي. په دې هیواد کې اتیا لومړني منځني خونځي چې 3,500 زده کوونکي پکې زده کړې کوي او د 950 خون کلخوا ورته زده کړې پرمخ بیول کیږي. 21 منځني خونځي چې 1,455 زده کوونکي پکې زده کړې کوي او 1,250 خون کې ورته زده کړه ورکوي. اته مسلکي خونځي چې د 996 زده کوونکي او اته خونکي او څلور پوهنتونونه او کالجونه چې 6,625 محصلین او د 545 استادان لخوا ورته د تدریس چارې پر مخ بیول کیږي. زده کړه په دې هیواد کې د 5 کلنۍ څخه تر 15 کلنۍ ماشومان او تنکۍ ځوانانو لپاره وړیا او جبري ده. په دې هیواد کې ټول هغه ماشومان او نجونې، هلکان چې عمر یې د 5 کلنۍ څخه پورته دی وړکتونو او ښوونځیو ته ځي. په بربادوس کې ځوانانو ته د درس، ورزش او تفریح پوره امکانات برابر شوي دي. په دې هیواد کې د شرابو او بیر د پریمانه جوړولو له امله ډېر ځوانان په څښلو روږدي دي او د همدې امله د ایډز د ناروغانو سلواله پکې وچته ده. په بربادوس هیواد کې دوه ورځپاڼې تیراژ 3500 چې هرو 100 کسانو ته 199 ګڼې رسیږي. په دې هیواد کې په هر کال کې مجلې او نوي کتابونه خپریږي. په دې هیواد کې هر کال هر سړی 3.4 کیلوګرامه کاغذ د لیکلو او خپرولو لپاره لګوي. په بربادوس کې د روغتیا اسانتیاوې په ډیره لوړه سطحه کې دي او داسې ټولنیزې بیمې لري چې خلکو سره د ناروغتیا، وزګارتیا، زړښت او معلولیت او د مړینې په وخت کې مرستې کوي. په کال 2001 کې په دې هیواد کې هرو 812 کسانو ته د روغتونیو ډاکټر او 144 کسانو ته د روغتونیو کوټ رسیدو. په همدې کال کې په بربادوس کې 4,300 کسان په ایډز او کابو 10 کسان په نری رنځ اخته وو چې دولت یې د علاج لپاره ډېرې هلې ځلې کوي. په دې هیواد کې د عسکري سن 18 کلن دی. په بربادوس هیواد کې د عسکري خدمت لپاره د احتیاطي کسانو ذخیره 1,330 نفر، د عسکري خدمت لپاره وړ کسان 5,298 نفر. قدرمن اوردونکو، د خبرونې په دې برخه کې ستاسو پام را ګرځو د بربادوس هیواد تاریخي پیښو ته چې زموږ همکار څنګه جبار خیر به درته وړاندې کړي. مخکې له دې څخه چې هسپانویان په 16مه پیړۍ کې د بربادوس اوسنۍ ټاپو ته ورسیږي، کاریبیان هلته میشت وه. هسپانویانو د ټاپو هغه بیموسیدونکي په ډله ییزه توګه وژل چې مسیحت یې نه مانه او ځینې نور یې له ځانه سره بوتلل. پا
په کال 1415 کې انګلستانیان بربادوس ته ورسیدل. په دغه وخت کې په دغه ټاپو کې د ګوتو په شمیر خلکو ژوند کاوه او نور تش تور وه. په کال 1440 کې کابو 10,000 کسانو په بربادوس کې ژوند کاوه چې ډیری بزګران او نورې مذهبي مبلغین او د انګلستان د دولت مامورین وه چې تنباکو، پنبې، مرچ او میوو په کار او د سرکوزو او چرګانو په روزلو بوخت وه. ورو ورو د بربادوس د ټاپوګانو د اوسیدونکو شمیر او د دوی د فعالیتونو اغیز ډیریده، ان تر دې چې په کال 1496 کې بربادوس په امریکا کې د انګلستان ډیره شتمنه او زوروره مستمره بلل کېده. بربادوس په 13مه پیړۍ په وروستیو کلونو کې د ګنیو د کر داسې یوه بډایه سیمه بلل کېده چې د پاسه 80,000 افریقایي تورپوستو مریانو کار پکې کاوه. مریتوب په کال 1340 کې په بربادوس کې لغوه شو. دغه ټاپو په کال 1916 کې کورواکه او په 1916 کې د انګلستان د کامن لیت هیوادونو په چوکاټ کې خپلواکه شو او د کارګر ولسواګون مشر ارول بارو یې د لومړي وزیر په توګه وټاکل شو. په کال 1928 کې بربادوس په کارابین کې د سیلانیانو په یو ډیر ستر مرکز او د بوري په یو غټ صادرونکي هیواد بدل شوی و. په همدې حال کې د بربادوس لومړی وزیر تام آدامس د امریکا له متحده ایالاتونو څخه وغوښتل چې د سمت لوسیا له ټاپو څخه خپله پوځي اډه ورټوله کړي. ګران اوردونکو، د تاریخي پیښو باره کې مو د څنګه جبارخیل معلومات اوردو، په دې تمه چې دا هم ستاسو د خوښۍ وړ ګرځېدلې وي او د بربادوس هیواد په باره کې مو معلومات ترلاسه کړي وي. تر بلې خپرونې پورې مخ سرزیب او سره خپلو همکارانو او تخنیکی همکارانو انجنیر صاحب ردوال نورولی خان نوری ته اجازه راکړه تاسو په سپېڅلي ذات سپارم. ښه ژوند ولرئ. د خدای په امان. بسر ټټ نکړم سوچ روح می تن کی وی چات بسر ټټ نکړم سوچ روح می تن کی چات بسر ټټ نکړم سوچ روح می تن کی چات بسر ټټ نکړم سوچ روح می تن کی چات بسر ټټ نکړم سوچ روح می تن کی
دلته افغانان اوسي دا د توریالو وطن دا د ننګیالو وطن دا د ننګیالو وطن دا د ننګیالو وطن دا د ننګیالو وطن دا د ازادي خاوره دا د چرګو غرو وطن دا د ننګیالو وطن دا د ننګیالو وطن دا د ننګیالو وطن دا د ننګیالو وطن زما عزت زما کورد شرافت زما پت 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 زما عزت زما کورد شرافت زما کانی لال ندی داد سر درو وطن داد ننګیالو وطن داد ننګیالو وطن دا د آزاد خورا دا د جګو غرو وطن دا د ننګیالو وطن دا د ننګیالو وطن دا د ننګیالو وطن دا د ننګیالو وطن دا د آزاد خورا دا د جګو غرو وطن دا د ننګیالو وطن دا د ننګیالو وطن دا د ننګیالو وطن دا د ننګیالو وطن دادننګیالو وطن دادننګیالو وطن دادننګیالو وطن